په انلاین بڼه د مالی ورکوونکي د پیژندنې ګڼې ویډیو لارښود د مالی ورکوونکي د پیژندنې ګڼې یا ټیاین د ترلاسه کولو لپاره نور اړتیا نشته چې په اوږدو کتارونو کې پته مستئ. اوس مهال د مالی ورکوونکي د پیژندنې ګڼه په هر وخت او له هر ځای څخه په انلاین ډول ترلاسه کولای سئ. په انلاین ډول د مالی ورکوونکي د پیژندنې ګڼې د ترلاسه کولو لپاره د عوایدو لوی ریاست ویب پاڼې ard.gov.af ته سر ورکار کړئ. د برېښنایي خدمتونو مینیو کې د مالی ورکوونکي د پیژندنې ګڼه تڼۍ کېکاږئ. په دې برخه کې د مالی ورکوونکي د پیژندنې ګڼې آنلاین غوښتنلیک لینک کې کاږئ او یا نیغ په نیغه د tin.ard.gov.af لینک ته په ورتللو سره خپله ژبه وټاکئ. بیا د پیژندنې شمیرې غوښتنلیک تڼۍ کې کاږئ. په لومړۍ برخه کې د پیژندنې ګڼې د تصدیق لیک ژبه غوره او خپل شخصي معلومات مو لکه لقب، نوم، تخلص، د پلار نوم، د نیکه نوم، د زیږیدو نیټه، اړیک شمیره، برېښنالیک او نور غوښتل سوي معلومات اضافه کړئ. په دویمه برخه کې د خپلې تذکرې او یا پاسپورټ معلومات ولیکئ. سافټ کاپي یې ضمیمه کړئ او د پیژندنې ګڼې د ترلاسه کولو لپاره مو د خپلې خوښې مالیاتي مرکز وټاکئ. د مسلکي معلوماتو په برخه کې لومړی مو د برحالې دندې په ټاکلو سره د خپلې دندې ډول وټاکئ. په دې برخه کې ځانګړی څرګندېدونکی کوډ په انګریزي ژبه ولیکئ او د لیکل شویو معلوماتو تر بیا کتلو او د هغو له سموالي څخه د ډاډمنتیا تر حاصلولو وروسته د ثبت تڼۍ کېکاږئ. د ثبت تڼۍ تر کېکاږلو وروسته له سیسټم څخه د غوښتنې یوه شمېره تاسو ته څرګندېږي. د غوښتنلیک لټون تڼۍ څخه په ګټه اخیستنې د لټون پاڼې ته ننوتلی او د خپلې غوښتنې شمېرې، اړیک شمېرې او یا هم د تذکرې ګڼې په لیکلو سره خپل غوښتنلیک پلټلی او د ټولو پړاوونو لکه د پیژندنې ګڼې حاصلول، تایید او چاپ او یا هم د غوښتنلیک د رد په اړه ډاډ ترلاسه کولای سئ. که چیرې معلومات ناسم او یا مشابه لیکل سوي وي نو د سمون تڼۍ څخه په ګټه اخیستنې سره یې بیا سم واستولای سئ. د پیژندنې ګڼې د چاپ پر مهال له خپلې اصلي تذکرې یا پاسپورټ سره ټاکل سوي مالیاتي مرکز ته ورسئ او چاپ سوي کاپي یې ترلاسه کړئ. زموږ مالیه، زموږ هیواد، زموږ راتلونکی.